کم ملګری چې دا ویډیو او ګوري دا الله درضا ده پاره مخکې شیر کې دوستانو په دې سن کې چې را سره کم ماشوم ناست دی د تیلیسیمیا بیمار دی. تیلیسیمیا هغه ماشومان دي چې د دې د بدنونه وینې نه جوړي. دې زمونږ او ستاسو د وینې محتاج دی. دا ماشومان زمونږ او ستاسو په وینه باندې ژوند دي. دې سات کې تقریبا شپږو ماشومان ناغلي دي د وینې دپاره. دوستانو زه په خپله باندې املاسې ما شکر الحمدلله الحمدلله وینه دا دی زه اتیا کوم. د دې ویډیو مطلب او مقصد دا دی چې په وینه باندې والله څوک کوم څه نه کیږي. د چا عمر چې د 18 نه تر 40 ساله پورې دی ټولو ملګرو ته زه درخواست کوم چې الکمر تیلیسیمیا سنټر کرنل شیر کلي ته راشئ. دې مریضانو دې ماشومانو ته خپله وینه اتیا کې. دا ماشومان او دا مریضان زمونږ او ستاسو په انتظار باندې دي. دا مریضان دا ماشومان زمونږ ستاسو په وینه باندې ژوند دي. ګلاب ګلاب ماشومانی د بیماران دي د ګردو کینسر چې د وینې یوې کترې پسې رنځیږي. زما ټولو ملګرو ته خواست دی چې الکمر تیلیسیمیا سنټر کرنل شیر کلي سره تعاون وکړئ او د دې مریضانو د دې ګلاب ماشومانو د ژوند بچکولو د کوشش کې زمونږ مدد وکړئ. الکمر تیلیسیمیا سنټر کرنل شیر کلي داسې یو ځای دی چې روزانه په بنیاد باندې د مختلف علاقو نه د ګلاب په شان تیلیسیمیا ماشومان د ګردو د کینسر بیماران نازی او دلته په دې یو اسره باندې راځي چې موږ ته وینا میلاو شي. او الکمر تیلیسیمیا سنټر دا کوشش دی چې د دې مریضانو مدد وکړي خدمت وکړي وینا پراخم کړي.